د جنوبي وزیرستان وانه بازار کې شټر ډاون هړتال شوی دی. د امن و امان د بحالۍ لپاره د زرګونو په شمېر کې خلک سړکونو ته راوتلي او د حکومت نه یې په سیمه کې د امنیت د ټینګښت غوښتنه کړې ده. په جنوبي وزیرستان کې د امن و امان د بحالۍ لپاره په وانه بازار کې د شټر ډاون هړتال پر مهال 8000 دوکانونه تړل شوي. په دې موقع د زرګونو په شمېر کې خلکو په سړکونو واک کړی دی. د متحده سیاسي امن پاڅون زیر اهتمام امن ریلۍ او جلسه کې د زرګونو په شمېر کې خلکو د امن په پلوۍ شعارونه ورکړي. لاریون کې سیاسي او سماجي مشرانو ویناوې کړي او د امن بحالۍ غوښتنه یې کړې ده. دوی سپینې جنډې پورته کړې وې چې د امن په حق کې نارې درج وې. په دې موقع مظاهرچیانو وویل چې په جنوبي وزیرستان کې د ټارګټ کیلینګ، بتخورۍ او اغواکارۍ په شمول د ټولو جرمونو مخنیوي او د امن بحالي د ریاست ذمهواري ده. دوی ویل د امن په نوم څه قسمه وسلوال تنظیمونه ورته د منلو وړ نه دي. مظاهرچیانو مشترکه اعلامیه جاري کړې او غوښتنه یې کړې ده چې په ټارګټ کیلینګ کې د شهید شوي مولانا میرزا جان او مولانا دین سعید قاتلان دې زر تر زره ګرفتار کړل شي. دوی غوښتنه کړې ده چې پولیس او د سیویل انتظامیې په اختیاراتو کې د مداخلت بند او پولیس دې د غیر قانوني اقداماتو نه منع کړل شي. د منشیاتو، تورو شیشو او وسلې په نمایش دې پابندي ولګول شي. په جلسه کې ویناوالو واضحه کړې چې پوځي اپریشن او ډالري جنگ ردوي او نور کډو کولو ته تیار نه دي. د متحده سیاسي امن پاڅون په اعلامیه کې ویل شوي دي چې د سیمې د خلکو معاشي قتل عام دې بند کړل شي. پاک افغان سرحد انګور اډه ګیټ دې د تجارت او ولس د تګ راتګ لپاره په فوري توګه پرانیستل شي. قبایلي سیمې وانه نه ملګري ریپورټر نورعلي وزیر سره حضرت یوسف، وحدت نیوز، پیښور.